وی کړی مې واده دی وخت مې ځکه نه تېرېږي نو اوس ترې نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي وی ما وی واده مې کېږي زه د دې نه څه خبر وم مور پلار مې خوشحالېږي زه د دې نه څه خبر وم د سیره څو پخېږي زه د دې نه څه خبر وم نو د عمر یې قیدي کړم هوښیار به پې پوهېږي نو اوس ترې نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي وی الله راله راکړي دي بچي پوره څلورو په دې کمه تنخوا کې ګزاره نشي د کورو سودا د دوکاندارو نه راوړمه قرضپورو پیسه زما په جیب کې یو ذره نه ایسارېږي نو اوس نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي وی نن داسې راته وویل صفا د وړو مورو پیسې به زما لږې ته را واخله قرضپورو سړیه چې خپلوانو کې مې نه کړ د پیغور د تره زوی واده مې په دې زبرګه کې جوړېږي نو اوس نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي وی ورځمه چې کاله ته کله هغه کله دا وي زه بیا ورپسې ځمه رانه هیره چې سودا وي په 2 ورځې کې ختمه شي زما دغه تنها وي پیسه زما په جیب کې یو ذره نه ایسارېږي نو اوس نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي مې خلک خو به وایي چې بابو صاحب د نوکر دی په سپینه جامه ګرځي ټیسټ پاسې برابر دی خو د حاله د بابو خو صرف یو الله خبر دی په لارو په کوڅو کې قرضدارو نه پټېږي نو اوس نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي بس دغه رانه شوې په ژوندون کې یو خطا ده د ټولو د دا نه چې دا قصه صرف زما ده آیا ته دا خبره څه دروغ نه ده رښتیا ده نو د چا سره به شي وي او د چا سره به کېږي نو اوس نه خبر شوم چې د سیره څو پخېږي